د حکمت ډکه خبره ده صاحبه دا منم خو دومره ګرانه ده جناب چې هېڅ سر مې په خلاص نه شو دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه دا ښوونځي پوهندونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وزونه دا اوږده اوږده باسونه بلا وخت غواړي جانانه زه د وخت په زولنو کې دومره ګیر یمه چې ګرانه هېڅ څه وخت راسره چې زه دې قیسې ته غوږ شم او اوږدې قیسې ته غوږ شم د یوسف د حسن غاغ زلیخې قیسې ته غوږ شم ماته لنډه لنډه وایه نن په منډه منډه وایه لکه هابر بنډه وایه چې ریښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده بې اختیار چې ځان له ورکړو په دنیا خبره څه ده د آدم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په حلقه کې د باچا خبره څه ده ته د تخت په اړه څه وی په هوا خبره څه ده او دا چې مونږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ما په لنډه لنډه پوهېږه ما په منډه منډه پوهېږه چې صفا خبره څه ده او ریښتیا خبره څه ده د الله خبره څه ده او د مولا خبره څه ده.